السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. محترم و گران و طالبان و رازی چی دنن درس شروع کو. نحمده و نصلی علی رسوله الکریم، اما بعد، فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. محترم و گران و طالبان و نغ علم السر دا اصطلاحات و بیان شروع. س اصطلاحات بیان شی و سپات باغی کی با انشاءاللہ سنن بیانی گی. نو پرون مونږ د علم سر د اصطلاحاتو په سلسله کې دا خبر زده کړی و چې فعل معروف هغه فعل ته وایي چې داغی کوونکی معلوم وي. داغی کوونکی یعنی فاعل معلوم وي، نو داسې فعل ته سوی فعل معروف وي یا ورته فعل معلوم وي. د دې په مقابله کې فعل مجهول هغه فعل ته وایي چې داغی کوونکی یعنی فاعل معلوم نه وي، نو داسې فعل ته سوی فعل مجهول یا معلوم خوی خو مذکور نه وي. مذکور د څه وجې نه ذکر کوي نه، قائل د څه وجې نه ذکر کوي نه. نو که معلوم وي خو مذکور نه وي، نو بیا هم څه ورته وایي؟ بیا هم ورته فعل مجهول وایي. فعل او دین علاوه موږ دا خبره زده کړې وه چې فعل لازم هغه فعل ته وایي چې هغه صرف په فاعل باندې پوره شي، مفعول ته ضرورت نه لري، د مفعول حاجت نه لري. د دې په مقابله کې فعل متعدی هغه فعل ته وایي چې د فاعل سره سره په مفعول د مفعول ته ضرورت لري، یعنی په فاعل او مفعول دواړو باندې پوره کیږي. فاعل سره سره مفعول ته ضرورت لري، نو داسې فعل ته سوی فعل متعدی وایي. نن به انشاءالله مونږ دا زده کوو چې غائب څه ته وایي، حاضر ستوی، متکلم ستوی، دغس واحد تسنیہ او جمع ستوی. انشاءاللہ نن بمونگا دا اصطلاحات دگو. نمصنف رحمت اللہ علیہ فرمائی، غائب وہ ہے جو بات کرتے وقت موجود نہ ہو. غائب اگر دے چھ دا خبر پا وقت کی موجود نوی، جس سے بات نہ کی جائے یا اغسر خبرونی شی. یعنی دو خبر مصنف رحمت اللہ علیہ ذکر کی، یو دا چې غائب هغه کس ته وایي چې هغه د خبرې په وخت کې موجود نه وي. کله دوه کسان خبرې کوي او کم یو کس دغه ټیم دغه وخت کې موجود نه وي، نو دته سوی غائب وایي. دا کم چې خبرې کوي دته متکلم وایي، او دا چاته چې خبره کوي دته مخاطب وایي، او دا کم چې دغه وخت کې موجود نه لري دته غائب وایي. نو یو خدا خبره بیان شوه چې وہ ہے جو بات کرتے وقت موجود نہ ہو، چې د خبرې په وخت کې موجود نه وي. او دویمه خبره دا ذکر کوي، جس سے بات نه کی جائے، یعنی دینه دا معلومیږي که موجود ویم خو چې خبره وسره نه کیږي. دو کسان خبرې کوي او بل یو ناست دی یا په مجلس کې موجود دی خو هغه سره خبرې نه کیږي. نو دا کم کس سره چې خبرې نه کیږي، دا کم دو کسان چې خبرې کوي، نو دې کې دا کم چې خبرې کوي دته متکلم وایي، او دا چاته چې خبره کوي دته مخاطب وایي. او دا کم کس چې نه مجلس کې موجود خو دی خو خبره وسره نه کیږي دته غائب وایي. خو د دې په ځای که دا تعریف داسې وشي نو دا به ډیر ښه وي، دا به ډیره بهتر وي، ډیر بهتر تعریف کوي چې غائب وہ ہے جس کے بارے میں بات کی جائے. د دې تعریف په ځای که دا تعریف داسې وشي نو دا به ډیر ښه وي. غائب وہ ہے جس کے بارے میں بات کی جائے. غائب هغه دی چې د هغه په باره کې خبر وشي، بیا عام لدینه که هغه په مجلس کې موجود وي او که موجود نه وي، که موجود وي او که موجود نه وي، خو چې د هغه په باره کې خبرې کیږي نو هغه ته بیا سوی غائب وایي. لکه مثلا څوک چې خبرې زه خبرې کوم نو زه متکلم شوم، او چاته چې خبره کوم نو هغه به مخاطب شي، حاضر به شي، او د چا باره کې چې ورته خبره کوم هغه به غائب شي. مثلا زه ویم ضرب زیدون عمرن، نو چونکه دا خبره زه کوم نو زه متکلم شوم، او کم کس ته چې دا خبره کوم هغه مخاطب شو. او چونکه دا خبره زه د زید او د عمر په باره کې کوم، نو اوس دا زید او عمر کوم په مجلس کې موجود وي او که موجود نه وي، په دواړو صورتونو کې دا دواړه سری دا غائب دي. لکه مثلا ما وی ضرب زیدون عمرن، زید امر والو، زید لگی شو امر والو، نو اوس زه دا خبره کوم نو زه متکلم شوم، او چا سره چې دا خبره کوم هغه مخاطب شو، هغه حاضر شو.
او د چا په باره کې چې کوم یعنی د زید او عمر په باره کې کوم، نو دا زید او عمر اوس که په دې مجلس کې موجود دي او که موجود نه دي، په دواړو صورتونو کې دا څه شو؟ دا غائب شو. یعنی د چا په باره کې چې خبره کیږي هغه ته غائب وي، بیا عام د دینه که هغه په مجلس کې موجود وي او که موجود نه وي. حاضر، حاضر وہ ہے جس سے بات کی جائے، حاضر اغه دې د چا سره چې خبره وشي دیتا مخاطب هم وای. مخاطب نه باز خلک غلطی کوي، باز طالبان اغه مخاطب وای، مخاطب وته نه وای بلکې صحیح سره مخاطب. مخاطب خو خطاب کوون کی ته وای چې سو خطاب کوي ته دو متکلم دیم نوم دی. مخاطب نه مخاطب په فتحې د توا سره. حاضر یا مخاطب وہ ہے جس سے بات کی جائے، چا سره چې خبره وشي. کم کس ته چې ته خبره کې نو هغه سری آ حاضر دی یا مخاطب دی. متکلم بات کرنے والے کو کہتے، کم کس چې خبره کوي هغه ته متکلم وای. یعنی خلاصہ دا شو څوک چې خبره کوي هغه متکلم دی، چا ته چې خبره کوي نو هغه مخاطب دی، او د چا په باره کې چې خبره کیږي هغه غائب دی. لکه مثلا زه مخکې ته زید ته ویم زید ته، اضربت عمرن آیا تا عمر والے دے. نگورا پا اغا جملہ کی ضرب زیدن عمرن، پا ایک دا زید او دا عمر پا بارا کی خبر کی دا، نو زید او عمر بوانا دغا صورت کی سو غائب ہو، زکا دا زید او عمر پا بارا کی خبر کی دلا. او دی صورت کی گورا چا زکا لگے ما اضربت عمرن، لگا مثلا ما زید مخا زید تا می خبر کولا، زید تا می اوی چی اضربت عمرن آیا تا عمر والے، نو دغه ټیم کې ګوره زید ته زو سویم، زید نه زه تپوس کوم، هغه ته خطاب کوم. نو په دې صورت کې زید څه شو؟ مخاطب شو. او عمر چې کوم دی بیا هم غائب دی، او زه چې ورته ویم اضربته عمر، نو زه څه شوم؟ زه متکلم شوم. یعنی چې څوک خبره کوي هغه ته متکلم وای، او چا ته چې خبره کیږي هغه ته حاضر یا مخاطب وای، او د چا په باره کې چې خبره کیږي هغه ته غائب وای. واحد ایک کو، تسنیہ دو کو، جمع دو سے زائد کو کہتے ہیں. واحد یو تو وئی، تسنیہ دو تا، اور جمع دو نزیات و توئی. عام وجب کی لک مثلا انگریزی، پختو، فارسی وغیرہ دی کہ خوب یو شے یا واحد وی یا بجمعی، چی یو وی آغی تا واحد وی، او چی دیو نزیات وی آغی تا جمع وی. خوب عربی کی چی یو وی نو آغی تا واحد وی، او چی دیو نزیات وی خو دا دو نک د درو نه کم وی، یعنی دو وی، نو بیا هغې ته تسنیه وی. چې یو وی نو هغې ته واحد وی، او چې د درو نه کم وی یعنی دو وی، نو بیا هغې ته تسنیه وی، او چې د دو نه زیات وي نو هغې ته جمع وی. په نورو ژبو کې لکه اردو، فارسی وغیرہ کې دی کې چې یو وی نو هغې ته واحد وی، او چې دو وی یا د دو نه زیات وي یعنی د یو نه زیات وي نو هغې ته جمع وی. خو په عربی کې داسې نه ده. په عربی کې چې یو وی نو هغې ته واحد وی، او چې د یو نه زیات وي خو درې نه وي یعنی دو وی، نو بیا ورته تسنیه وی، او چې د دو نه زیات شي نو بیا ورته سوی، بیا ورته جمع وی. نو په نورو ژبو کې د تسنیه تصور نشته، عربی کې د تسنیه تصور هم دی. یعنی اوس مثلا دو دی، نو دا په عربی ژبه کې خو تسنیه دی، او په نورو ژبو کې دا سره دا جمع دی. ځکه په نورو ژبو کې چې یو وي نو هغې ته واحد وی، او چې د یو نه زیات وي نو اکه بیا دوه وي او که درې وي او که څلور وي هغې ته سوی جمع وته وی. نو واحد یو ته وی، تسنیه دو ته وی، او د دو نه زیات ته سوی دا جمع وی. امید دی چې تاسو به پوه شوي. الله پاک دې موږ ټولو ته علم نافع را نصیب کی. آمین. وصلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد و آله و اصحابه اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین.